راځو وزارت دفاع پورې که نن د کرزي په امر باندې په سلهاو خلک د عسکرو لخوا څخه د ناتو لخوا څخه وژل کېږي د دې مسؤلیت نیغ په نیغه د کرزي په غاړه ده. که وزیر د داخلي یا کوم بل وزیر پاکستان ته ځي یا له چا سره کوم بل څه کوي دا به د کرزي په امر ځي. هیڅ وزیر دا نسي کولی یا وزیر د دفاع چې هغه د حکومت له اجازې پرته په علني ډول لاړ سي والته پروتوکول امضا کړي. دا اصلا منطق نه مني او اصلا هم ورته اشاره وکړه اجازه ماته راکړه دغه اپوزیسیون یوازې له کرزي پرته په دې حکومت کې د بل چا نوم نشي واګونیسه ولې نسي اخیستلی دا به زه درته دلایل ووایم که نه ولې نسي اخیستلی دا به زه درته دلایل ووایم یو دا پوښتنې راسي نو دا چې وزیر دفاع هلته تللی پاکستان ته دا نو کرزي پورې اړه لري چې د څه لپاره لېږلی څه پروتوکولونه امضا کړي ولې نه دي امضا کړي او وزیر دفاع د افغانستان ملي اطلاع پورې تړاو نه لري. حفیظ منصور د خلکو استازی ده پدرام د خلکو استازی ده هغه د افغانستان ملي اطلاع پورې تړاو نه لري. هغه هغوی پوهېږي کار یې هر څه چې کوي که هر څه نه کوي. بل عرض کوم تعلیم و تربیه چې دا وزیر دفاع هلته څه شی امضا کوي دا دولت پورې اړه لري موږ پورې اړه نه لري او موږ د دولت د کړنو په مقابل کې هیڅ نوع مسؤلیت نه لرو. طبیعتا ډاکټر صاحب عبدالله د بهرنیو چارو وزیر و یا دولت ویست او یا په خپله ولاړ. طبیعتا دولت چې څوک خوښ نه وي خو هغه ته پرېږدي هغه وباسي. هغه چې وویسته خو طبیعتا صلاحیت لري چې خپله سیاسي مبارزه وکړي. دا د دنیا عرف ده دا صلاحیت هېڅوک له چا څخه څوک نسي اخیستلی. ولې کرزی موږ انتقادوو ته پوهېږي چې د افغانستان نظام یو ریاستي نظام ده او په د نیمه ریاستي نظام کې ټولې واکې او ټولې چارې تر زیاتې کچې پورې د کرزي په لاس کې متمرکزې دي ځکه دا د افغانستان رئیس جمهور ده او دا د دغه دولت سمبول ده دا د افغاني ټولنې سمبول ګڼل کېږي. یو رئیس جمهور د ملي وحدت سمبول ګڼل کېږي یو رئیس جمهور د ملي ارادې سمبول ګڼل کېږي او قانوني صلاحیتونه هم لري. نو که چېرته ناخواله منځته راځي تر زیاتې کچې پورې به رئیس جمهور کرزی پکې ښکیل وي. هیڅ مثبت او منفي کار موږ په دولت کې نسو پیدا کولی چې په یو ډول نه یو ډول کرزی پکې ښکیل نه وي. حتما به ښکیل وي. دا چې مثلا یعنی مثبت کار په دې مثبت او منفي دواړه ولې دواړه شته. یعنی ته یو مثبت کار وشي چې تاسو یو ورځ وایي ماته اجازه راکړه دغې پوښتنې ته به دم راسم سوال مثبت راکړه ماته اجازه راکړه. ګورئ مثلا په تېر کال کې تقریبا 10 لکه پښتانه وژل سوي دي. دا بیخي ډېر غټ رقم دی 1 میلیون تقریبي احصایه ده. که هم دغې څه ته راسو ملي اختلاف کله هم په همدې راپورته سوی ده یو کنفرانس یې ورکړی دی چې دغسې شوي دي. د دغې 1 میلیون پښتنو په وژلو کې به یو ډول نه یو ډول کرزی ښکیل وي. نو زه نه وزیر دفاع انتقاد کولی شم نه قمندان د امنیه نه قمندان د فرقې نه قمندان د قولي اردو راساً زه کرزی انتقاد وکړم چې تا ولې 1 میلیون پښتانه ووژله. متوجه یاست به راځو مثبتو کارونو ته. مثبت کارونه چې هر څوک کوي که هغه حکومت وي بهر له حکومت څخه هر څوک وي هغه د قدر وړ دي. مګر زه د یو اپوزیسیون په حیث باندې زما لومړنۍ دنده دا ده چې د دولت په کړنو نظارت وکوم او منفي کړنې انتقاد کوم. انتقاد د څه لپاره؟ انتقاد د دې حکومت د چپه کولو لپاره نه. ځکه زه خپله د نظام جز یم. انتقاد د دې لپاره چې دا حکومت صیقل سي دا حکومت ځواکمن سي دا حکومت ته منفي عناصر لرې سي. خلکو ته ګډ ورکول هم کم تر کمه خلکو ته تجارت یا په همدغه منفي کار باندې چې تاسو مخکې د 1 میلیون پښتنو د وژنو یادونه وکړه ائتلاف کله هم په دې باندې غوږ ونیسه. خلکو باندې تجارت کېږي. کوم چې خلک یادوي د خلکو څخه استازیتوب نسي کولی زه هم نسم کولی او کرزی هم نسي کولی. اما موږ ټول د خلکو په نوم باندې چغې وهو. ګوره ماته یوه اجازه راکړه یوه اجازه راکړه. تاسې دعویدار یاست چې د افغانستان ملي ائتلاف او تاسې دعویدار یاست چې ملي جبهه تاسې د افغانستان د حکومت مثبت ګټې د افغانستان دپاره بولئ که د کرزي صاحب دپاره بولئ؟ که د افغانستان دپاره یوه اجازه راکړه ګوره ماته اجازه راکړه زه ګوره ماته اجازه راکړه زه نور خبرې لرم ماته اجازه راکړه. که ستاسې که د ملي ائتلاف څخه که د جبهې څخه دا ټوله یو شی دي دا بېل نه دي ټوله یو شی دي. دا یو پرچاز کمپنۍ ده مختلف نمونه یې ورکړي دي پروا نه کوي موږ په پوهېږو. مګر زه درته وایم دا بله ورځ زما غږ پورته کوي زما په وطن کې زما په ولایت کې چې ته د افغانستان د ملي اپوزیسیون په نامه ځان بولې. ما درته وویل چې زموږ د ښځو چغې بغارې قانونه په لاس واخیستې. یوه اجازه راکړه ماته
یوه اجازه راکړه چې زموږ د ښځو چیغو بغارې نارې ټوله دنیا واورېدې نر و ښځې د جهان باندې ژړل د ملي ائتلاف یا د ملي جبهې یوه غړي هم د دې په متعلق باندې وویل چې په دې کندهار کې څه کېږي او موږ به یو هیات واستو په کندهار کې یوه اجازه راکړه ودې اجازه راکړه به ته نو خبره دا ده چې ته د افغانستان په حکومت کې هم موجود یې د افغانستان د حکومت څخه بیرون هم موجود یې او ته وایه چې 1 میلیون پښتانه مړه دي د 1 میلیون پښتنو د قتل موجب یوازې کرزی صاحب نشي جوړېدلی بلکې د کرزي صاحب سره که په مخالف کې دي که په داخل کې دي دا ټول به د دې جواب که نن یې که سبا یا به وایي یوه اجازه راکړه اخري خبره کوم تا وویل چې فرانسې ته بلې په دې کې شک شبه نشته چې د فرانسې حکومت ستاسو پر ډله باندې مسلط دي او کله چې کرزی صاحب او ډاکټر صاحب او دا د دوه مرور انتخاباتو دپاره ولاړئ د کابل په میدان هوایي کې د فرانسې وزیر خارجه صرف لاسونه دغسې کړله نور یې په خوله هم زحمت نه دی کړی او تاسې د خپلې عقیدې او د خپلې ارادې څخه تېر کړاست اوس هم موږ دا وایو چې که اپوزیسیون پر بغارو دي ولې سر نه خلاصوئ مننه کوم ودرې زما ګوره ستا چې یو مشر مړ شي ګوره 10 کاله مخکې ګوره چې هر سړی د ملي ائتلاف خصوصا د شمال د ټلوالي مړ دی د هغه دپاره ورځ انتخابېږي د هغه دپاره په میلیونونو ډالر مصرفېږي چې د هغه کلنۍ ورځ دغ کېږي ولې که ته د افغانستان څنګه نمایندګي به ته د افغانستان د خلکو وکړې په کندهار کې 1800 پښتانه مشران قمندانان جهادي شخصیتونه مړه سوه د تورن اسماعیل غوندې خلک مړه سوه د استاد عطا غوندې خلک مړه سوه د جنرال صاحب داود مړه سوه د رئیس جمهور ورور مړ سو یوه ورځ هم تاسې یوه غونډه د یو ملي که تاسې ملي ذهنیت لرئ تاسې افغانستان غواړئ چې یو ملي وحدت غواړئ نو تاسې داسې یو غونډه یو ورځ ما ته وښایست چې په دا ورځ باندې د پلانکي ګوره موږ په هیڅ ترتیب سره حکومت کې موجود نه یو او که موجود یې کرزی کولی شي چې موږ دا ثبات چا د حکومت څخه د باندې پاتې دی هغه څوک دي څوک دي هغه نومونه واخله اوس نو ماته اجازه راکړه که او که څوک په حکومت کې وي هغه کرزی کولی شي چې ویباسي 10 کاله پخوا موږ شتون اختار ورکوي چې موږ غره ته خېږو ګوره هېڅ وخت موږ بله محقق ورکړل ګوره محقق څخه زه استازیتوب نه کوم دا بله چې نجیب الله کابلی دې بوتې په کندوز کې دې ورته ویل چې د ایران پیسې واخله ټلویزیون باندې خرڅ کړي ګوره زه نه له جناب کابلي صاحب څخه نمایندګي کوم نه له جناب محقق صاحب څخه ګرده بیا یو ځای یاست نو زه له ملي ائتلاف څخه استازیتوب کوم ملي ائتلاف دا د اوس سره ولاړ دی د هغو خلکو سره چې افغانستان دپاره برنامې د تجزیې جوړوي ګوره عکسونه یې ورسره راوځي مجلسونه یې ورسره کېږي زموږ اعتراض پر دې دی واوري اسا اوس ماته اجازه راکړئ 10 کاله پخوا موږ شتون نه درلود موږ په حکومت کې موجود نه یو او که یو که څوک یې ویني هغه دې لرې کړي موږ د کندهاریانو درد رنج غم کې چې کرزي په باندې لکه ناسور په باندې تحمیل کړی او کندهاریان د کرزي د فاسدې ادارې په اور کې سوځېږي شریک یو د تا هڅې چلته دي کړي دي د قدر وړ دي وریا صاحب که راشه پوښتنه دلته موجوده ده یو د وکیل صاحب سره شخصي خبرې دي یا د وکیل صاحب په سر باندې ائتلاف تر دې مهاله پورې په همدغه هر څه باندې په یو عام محضر کې څه کړي دي ته ماته اجازه راکړه که نه چې زه خو د ده پوښتنې ته جواب ورکړم بیا تا ته راځم د تا کړنې موږ تقدیروو او موږ د تا مه تقدیروه زه وایم چې تا وکړل څه موږ علنا له تا دفاع کړې او زه تا ته اسناد درکوم او موږ د تا تر څو ته د کندهاریانو په درد او غم باندې کړېږي تا په څنګ کې ودرېږو ګوره ماته اجازه راکړه ګوره که په کندوز کې پیښه شوې ده ګوره ما غږ پورته کړی دی چې په کندوز کې ولې خلک مري که په لغمان کې شوې ده ما غږ پورته کړی ده که په خوست کې شوې ده ما غږ پورته کړی دی که په مزار کې شوې ده ما پورته کړی دی په بامیان کې شوې ګوره که طالب ګوره که تا ویل چې طالب کندهاری دی ګوره ته راوشه یو میز دی په دا 2 کاله چې زه مطبوعاتو ته راغلی یو میز دی د طالب په مقابل کې څوک ماته وښیي د پاکستان په مقابل کې دی وښیي د ایران په مقابل کې دی وښیي د کرزي صاحب په مقابل کې دی وښیي د مارشال صاحب په مقابل کې دی وښیي د امریکایانو په مقابل کې دی وښیي چې د ملي ګټو هغه خواته د یوه خبره زموږ خوله چا ایستلې موږ ملي وحدت غواړو په حقیقت کې د مثبتو د منفي موږ د تا په کړنو نه غږېږو د تا شخصیت موږ ته د تایید وړ زه درته وایم زه وایم چې تاسو موږ امید موقف هدف ده ښاغلی او ملي موقف تایید وړ ده موږ که چېرته ته د کندهاریانو غواړې چې په زخمونو باندې ملهم کړي بشپړ ډول د تا په څنګ یو دویم موږ په افغانستان کې د هر نوع تجزیې مخالف یو هغه څوک چې د تجزیې شعارونه ورکوي هغه خوب او خیال ده افغانستان یو نه تجزیه کېدونکی هېواد هغومره چې موږ د پاکستان پر ضد چغې وهلي په دغه افغانستان کې چا نه دي وهلي او
هر څوک چې په دې افغانستان کې خپل شیرین ژوند له لاسه ورکوي موږ یې په درد باندې درمن یو که هغه د افغانستان د هرې نقطې وي او په هر ترتیب سره وي. اوس سوال وکړم. پوښتنه همدغه ولا چې دغه هر څه د یو ملي موقف په توګه باندې یو د وکیل صاحب یا د اشخاصو له کړنو نه هغه دفاع او یا د هغو هغه ستاینه ده او یو د یو ملي موقف په توګه باندې ائتلاف تر دې مهاله پورې تر کومې کچې پورې دغه څه راڅرګند کړي دي یا یو ملي موقف او ملي دریځ غوره کړی ده؟ تر کوم ځای پورې چې موږ پورې اړه لري هغه تلاشونه چې جناب وکیل صاحب کړي او هغه تلاشونه چې زموږ د خلکو نور استازي کوي د دې هېواد د ژغورلو لپاره دا ټول د قدر وړ دي او د ملاتړ وړ دي. دویم څومره مو کړی ده؟ موږ فوق العاده کړی د بېلګې په توګه باندې که ځینې دغسې ورځې یادونه وکړئ تاسو. ما ته ویلي وو چې ما درته اسناد راوړي وای، ما به درته اسناد راوړي وای، موږ کړي بیا یې کوو بیا یې کوو. مننه کوم ریاست. عرض کومه ولې موږ کارځای باید ډېر وټاکو د دې لپاره چې دا د پښتنو د استازیتوب په نمایندګۍ تللی او په تېرو 12 کلونو کې پښتانه د تباه او برباد کړي دي. مننه کوم پښتانه د ټیم تباه او برباد کړي. وکیل صاحب مننه کوم تاسو نه وځي د ټیم کړي. مننه کوم وکیل صاحب تاسو نه مننه کوم. جنرال صاحب کرا شو دغه ته کرزی د دې په خاطر ټکول کېږي چې د پښتنو استازیتوب کوي خو نور خلک ولې د دې په خاطر باندې نه ټول کېږي له نور نه ولې دغه پوښتنه نه کېږي؟ موږ ولې خاخونه پرې کوو، ولې پاڼې پرې کوو، ولې له بیخه دغه ونه چې دا جرړې دلته غځېدلې دي دا راونه باسو. راځئ دې ته افغانستان خلک د مخ خبرې اوري او په دې باندې قضاوت کوي، په مخ قضاوت کوي. که زه هر څومره تومتراق وغږېږم خلک پوهېږي چې زه څه وایم. ایران د موږ خلک مړه کړو ټولنیز، زموږ خلک له بامونو نه راوغورځول که نه یې وغورځول، زموږ کانټینر یې درولي وې که نه وې درولي، په موږ باندې په نیمروز کې خودکش عملیات وکړه که نه وکړه، راکټي حملې وکړې که ونه کړې. دغه اپوزیسیون اوس زه پوه شوم چې جنرال صاحب د غلا کلیچ خبري دا پرونه بله ورځ موږ د ایران په ضد اعلامیه نشر کړله د همدغه اعدامونو په هکله باندې او دا بله ورځ دې کړه مرستیال صاحب شاید حل ده دا لاس کاله دغه اپوزیسیون جوړ ده. دا زموږ اپوزیسیون 2 کاله دا 2 کاله روان ده. دا 2 کاله موږ اعلامیه صادر کړې او آخرینه اعلامیه موږ 3 یا 4 ورځې مخکې نشر کړې ده. مرستیال صاحب شاید حل ده. اوریا صاحب ته وخت باندې غږېږو رسمي اعلامیه ټولو رسنیو ته نشر کړې ده. د اپوزیسیون څو میډیاوې لري، د اپوزیسیون چې دوی اپوزیسیون بولي دا موږ هیڅ میډیا نه لرو. ودرې نور ده، نور زموږ نه ده، نورین ده، دا هم زموږ نه ده. دغه کې ده دا یو څو د رای پرده او د تمدن او ترت لغت دا خو دوی په ځان کې نه ګوري نگاه او دا نور دغه 100 میلیونه ډالر ایران دوی ته هغه ورکوي د کال بودیجه ورکوي. آینه تلویزیون ته صرف ترکیه 2 میلیونه ډالر د یو کال هغه ورکړه چې قرضدار او پیسې ورکړي. دا ټول فرهنګي یرغل چې په افغانستان کې د ایران لخوا نه شروع شوی ده. د دغه اپوزیسیون ترمینولوژي د ایران نه د دوی له خولو نه هنجرونه راوځي، د اپوزیسیون د غړو له هنجرونه دا به هم پرېږدو. راځو دې ته چې اپوزیسیون کله چې په افغانستان کې لکه څرنګه چې تاسو ویلې په کونړ به هم نه ښیي، په افغانستان په هر ګوټ کې چې دغه څومره بمباردمانونه سوي دي، که په ارزګان سوي دي، که په پکتیا سوي دي، که په نورستان سوي، که په هسکه مینه سوي، دا ټول د اپوزیسیون د مشر د جناب ډاکټر صاحب عبدالله چې وزیر خارجه و دغه شرمېدلې معاهدې په اساس باندې چې د امریکایانو او ناتو سره یې کړې ده چې که تاسو افغانان څومره مړه کوي موږ به تاسو دلته نه محاکمه کوو، تاسو حق لرئ چې موږ مړه کوي، که د موږ موټر در پسې نږدې سو ویولې ولو که په هغې جنازه وي او موږ ډېره عجله هم ولرو چې دا ویسو. دې ته راځو، ډېره ساده خبره ده. 10 لکه کسه په افغانستان کې مړه سول، پښتانه مړه سول، د پښتنو نسل کشي ده. یو ورځ جناب خلیلي صاحب یا مارشال صاحب یا د اپوزیسیون د نورو ملګرو یارانو خیمه ونه ویله چې زه وظیفې ته نه ځم ولې د ما په پښتنو ظلم ده. په د کوچیانو د هزارګانو چې وړکوس کې جګړه او 2 کسه دې خوا یا 2 کسه یې خوا سره مړه سوي وو. 6 شپې خلیلي صاحب وظیفې ته رانغی. د اپوزیسیون زه ډېر تکړه اوس کسان یې در وښیم. یفتلي به مو نن د اپوزیسیون سبا ته وایان په حیث راڅرګند شي. 42 میلیونه ډالر یې د صحیح د ما د عسکر وینه خرڅه کړه، ویې خوړه، د ما د سرباز د ما د افسر صحت چور کړ، چپاول یې کړ.
په دې خو نه شو چې برطرف سه اوس دن په اپوزیسیون کې هلته سر راجګي انجینر علي نومېږي رئیس امنیت ملي د دماغ زوی اختطافاوه د خپله د ده 3 خورونه او د ده د خصوصي کمپنۍ 4 کسه لنډغرو تاسو خدای پاک بچ هغه بېله خبره ورته هغه تاسو خبرې چې دلته موږ تاسو په ورځ هغه لرله برنامه لرله په هغه ورځ قاسم جنګلباغ ورته وایي 3 تجربه مځکه دلته له پنشیر نه عسکر راځي دلته د شپې کورونه جوړي خلک او د عسکر ورته ولاړ دي دوی دغه د اپوزیسیون غړي ټول مافیا دي د مځکو مافیا دي د مخدراتو کو مافیا دي دغه درکه پیسې پیدا کوي او دلته مصرفوي د شارکونه دا ټول دوی کوي نو دغسې چټل اپوزیسیون دغسې کرپټ اپوزیسیون دغسې له فساده ډک اپوزیسیون بیا د افغانستان د خلکو د مظلومو خلکو د دفاع حق جګوي آیا د افغانستان خلک به ورسره ومني مننه کوم په اجازه دی یوه دقیقه بله یو ما خبره پاتې اجازه راکړه ته راځګېږه د ما ایران جګېږي دا ته یې وایي زموږ اعلامیه خپره کړه ایرانیان راجګېږي د افغانستان خلک په اور کې سوځي او ته د خمیني ورځ راته لمانځې په افغانستان مننه کوم مساقه صاحب مننه کوم وریا صاحب ته لږ وخت راکړه وخت پوره شوی دی افغانان په کړایي کې سوځي او ته د ایراني جاسوسانو په نوم باندې تا محمد نور جاده طاقت صاحب مننه کوم وریا صاحب مهرباني پورته جفا د افغانستان د خلکو سره به څوک وکړي مننه کوم زه ډېر متاسف یم په دې په لاندو ټوکو کې وریا صاحب دا څوک چې دی نومونه اخلي جناب یفتلي و علي و جنګل باغ دا زمونږ خلک نه دي دا د کرزي مامورین دي او د مځکو په غصب کې د کرزي ټول بانډ ټول ټیم دا ونډه لري او دوی په میلیونهاو جري به مځکه غصب کړې هر وزیر د ښاغلی اوریا شو قاسم فهیم هم د کرزي مامور ده که نه بسم الله محمدي هم مامور ده که نه بالکل ولې دوی په ګډه اهدافو هر چا سره کینو که سبا ضرورت سي زه حکمتیار سره هم کینم که سبا ضرورت سي ولې تر دې مهاله پورې هېڅ داسې ضرورت پیدا نه شو چې تاسو له قاسم فهیم یا له دغې پخوانۍ ملګرتیا نه بل چا سره کینئ ګوره که ضرورت سي زه ملا عمر سره هم کینم که یعنې تر دې مهاله دا ضرورت نه دی احساس شوی ضرورت سي شرایط مسایط سي زه دا کار کوم کرزي سره هم کینم هر چا سره کینم کیناستل جرم نه ده او تاسې نسئ کولی چې د چا په کیناستلو باندې قید وضع کوي هغه امیر عبدالرحمن خاني کارونه وکوئ هر وزیر د خارجه یا وزیر داخله چې پروتوکول امضا کوي هغه مستقل کار نشي یعنی امیر عبدالرحمن څه کړي وو ماته اجازه راکړه خلک یې اوري تشریح کوي ماته اجازه راکړه زما عرض تقدیم سي هغه بیا وروسته درته وایم هر وزیر د خارجه یا هر وزیر د داخله یا دفاع چې کوم پروتوکول امضا کوي هغه د رئیس جمهور په امر باندې امضا کوي او پرته د رئیس جمهور له امره هیڅ شی نشي کولی دویم دا کارځای ده چې له ایران د میاشتې دا اوس هم 2 میلیونه ډالر اخلي دا مننه ته مه کوم ماته اجازه راکړه دا پوښتنې ته جواب ورکړم او په انتخاباتو کې هم پیسې اخیستلې او علنا دا شرم ټولې دنیا ته ووته دا کارځای ده چې ایران ته د فرهنګي ارغل زمینه او شرایط مساعد کړي تلویزیون د نورین آینه موږ پورې تړاو نه لري او موږ خوښ یو چې په ټول افغانستان کې نه راډیو لرو او نه تلویزیون لرو مننه کوم وریا صاحب نه مننه مه کوه یو دقیقه اجازه راکړه وریا صاحب وخت مو بیخي پوره ده نه دلته ما ته پوښتنې متوجه دي که نه ما ته اجازه راکړه وخت پوره ده وریا صاحب وخت نه لرو موږ دا چې د ایران په هکله اعلامیه صادروو موږ هېڅ وخت بل چا د هېواد ورځ دلته نه تجلیلوو نه م تجلیل کړې ده ای کاش کې نن طاقت صاحب هغه جرمونو او جنایتونو ته اشاره کړې وای چې د 9 ثور او 6 د جدي په نتیجه کې منځته راغلي دي چې 2 میلیونه مجاهدین پکې مړه سول 3 میلیونه معلوم سول اجازه راکړئ او دا اوس زه بالکل دغه نظام کې زندان کې وم نظام سړی وي خلقای وي او بمونه د اچول مننه کوم وریا صاحب ماته اجازه راکړه کنه او دا نننۍ وضع هم د 6 د جدي او 9 د ثور ده او زه د هغه نظام کې تقریبا 9 کاله په زندان کې وم او دومره درد او رنځ چې ما په زندان کې لیدلی ده د همغه نظام له لاسه
هیچا نه ده لیدلی. مننه کوم ریاست صاحب ډېره زیاته. تا پوښتنه پاتې شوله ته پوښتنه هم راکړه کنه شغم جواب کړم. ما پوښتنه نه وله ما همدغه بحث وله. ښاغلی مرستیال که راشو بحث راټول کړو څنګه کېدلی شي چې دغه اصطلاحات یا دغه مفاهیم چې د بېلابېلو ډلې د اهدافو په خاطر باندې سره راټول کېږي په خلکو کې هغه اصلي مفهوم پیدا کړي او خلک ورڅخه ګټه واخلي. مننه ستا پوښتنې ته راځم خو دلته یو بحث وشو چې په افغانستان کې اپوزیسیون هیڅ وجود نه لري ځکه چې اپوزیسیون په حکومت کې دی د باندې د حکومت نم دی. زه په یو سیاسي حزب پورې تړاو لرم او سیاسي حزب د حق او عدالت دی. موږ هیڅ والی نه لرو، هیڅ معین نه لرو، هیڅ وزیر نه لرو. کېدای شي چې د رئیس په سویه مدیر په سویه په حکومت کې خلک وي چې هغه په عالي رتبه مهرباني وکړئ که اصلي هغه طرف اما د هغه ترڅنګ که هر وخت حکومت یو مثبت قدم ایښی دی موږ هغه مثبت قدم د هغه ملاتړ موږ کړی دی. لومړی مثال یې عنعنوي لویه جرګه وه، مشورتي لویه جرګه وه چې موږ پکې ډېر فعال ګډون کړی دی. د افغانستان د ملي منافعو په چوکاټ کې د رئیس جمهور ډیزاین شوی او که د حکومت و موږ یې ملاتړ کړی دی. که توافقات و استراتیژیک د ټولې نړۍ سره د امریکا په شمول موږ د هغه ملاتړ کړی دی ځکه چې مثبت اقدام و. موږ د حکومت ښه کارونه ملاتړ کړی دی د ملي منافعو مرستیال صاحب که راشو دې ته چې څنګه له دغه اصطلاحاتو څخه ګټه اخیستلی شو. بناءً موږ داسې سیاسي اپوزیسیون یو چې په حکومت کې نه یو. مننه کوم. راشم ستاسو پوښتنې ده. زه فکر کوم چې دې دپاره باید افغانان فرصت ورکړي چې واقعا د افغانستان سیاسي اپوزیسیون ګوندونه د اپوزیسیون په معنا باندې په ټولنه کې باید وي. هغه په دې معنا چې هغه ښې لارې ښې مشورې ښه نظریات حکومت ته ورکړي او هغه منفي کړنې منفي اقدامات د حکومت هغه انتقاد کړي او هغه ښکاره کړي او هغو سره د ملي منافعو په چوکاټ کې همکاري وکړي. هغه ته سیاسي اپوزیسیون ویلی شي. هغه څوک چې د افغانستان د ملي منافعو پر ضد د سایس کوي هغه اپوزیسیون نه دي. هغه چې د هیواد پر ضد د ولس پر ضد د وطن پر ضد د ملي هویت پر ضد د ملي وحدت پر ضد وي هغه سیاسي اپوزیسیون دي. سیاسي اپوزیسیون د اصلاحاتو دپاره دي نه د نظام د ورانولو. موږ د نظام کې د نظام ملاتړ یو لیکن د دولت او د نظام اجازه راکړئ موږ د ادارې څخه خاص کوو چې دوی د دقیقې وخت د اعلاناتو پر ځای موږ به هم بحث نیولی. ګوره اوریا صاحب وایي چې موږ نه ټلویزیون لرو، موږ نه راډیو لرو، موږ نه پلانکی لرو، موږ نه نګانۍ لرو او دا ټول شیان چې دي دا پر قرضې باندې غوښتي. خو د خدای په لیاس خو موږ یې نه لرو نو په زره باندې کلروي راوې کې 50,000 واره قرضې صاحب ته ویلي دي. موږ 50,000 واره قرضې صاحب ته ویلي دي چې یا خو په خدای قسم د دې وطن دپاره ته دانه د سرطان سې یا ستا ملګري دانه د سرطان په تا باندې څه توره شپه ده چې یو سړی دې در پایه پرې د هر څو بدنامیو باوجود چې هم دې پر سر وهي هم دې ټکوي هم درته د ایران د پیسو کمیشن کار درته وایي هم درته د 1 میلیون پښتنو مرګ در باندې توانوي او تا دوی په غېږ کې نیولي دي او زموږ وطن په تختو تاراج کوي. موږ د هغه ګوره دا شکایت زموږ دی دا به بالاخر د کرزي صاحب د غاړې کېږي. لکه دا اوس چې اوریا صاحب کومې خبرو ته بالکل درست وایي خو کاغذ موږ خبره واوري موږ د هغه څه شکایت هم د دې ډلې د لاسه کوو. موږ د هغه څخه بغارې او چیغې او نارې هم د دې څه وو. هېڅ وخت به کرزی صاحب د تا چیغې وانه اوري نه اوري خو تاسې هم وانه اورېدل. نه دې زما د ماشومانو پر بغارو باندې ته نه د ملي ائتلاف نه د افغانستان ملي ائتلاف یاست نه اپوزیسیون یاست نه سیاسي حزب یاست. زما پر بغارو زما د خلکو پر چیغو پر نارو باندې تا خنداوې کړي دي. بازار پر ګرم کوې نن سیاست نن موږ که ته اپوزیسیون وې ته چې د یوه سړي پر مرګ باندې 50 میلیونه ډالر مصرفولی سې راغوښتې سې جلسې جوړولی سې او زما په سوونو خلک نن ورک دي وژل کېږي. په دې نظام کې ستا وزیر دفاع دی په دې نظام کې ستا هر څوک چې وژل کېږي هغه زما افغان ده. تا څه کړي هغه قندهاری ده هغه جلال آبادی ده هغه بدخشانی ده. یو څه دي کړي دي سبا غونډه راوغړه دا رد کړه بله تا کړي دي بالکل در سره کوم سبا هم غواړم بل درنو لیدونکو له تاسو څخه هم مننه کوم چې تر دې مهاله تر دې چې بیا خدمت او مهربان خدای سپارو.